کستا دا ګمان وي چې ما د خلکو د پاره ډیر هر څه کړی دی، ما خپل زندگی تبا کړی دا، ما خپل خوبونه په ځان پسې حرام کړی دي، ما جړاګانې کړي، ما پریادونه کړی دي، ما په دې کې بې عزتي څه کړې ده، د خلکو خبرې مې اورېدلې دي، خلکو راته کنځلې هم کړې دي، ما ورته په شان نه دي کتلي. ما د چا د پاره هغه محسوس ټیم، هغه بهترین ټیم، هغه یو سکند چې د دنیا څومره قیمتي دی، هغه ما د چا د پاره ضایع کړی دی. خوب مې د هغې د پاره ضایع کړی، د خوب چې کم ټایم دی هغه ټایم ما تبدیل کړی دی. که د شپې خبرې راغلی دي نو ورځې ته ما خوب اړولی، که د ورځې خبرې راغلی دي ما شپې ته ټایم اړولی دی او ما خلکو ته ډېر ټایم ورکړی دی. او ته بیا دا ګمان کې چې یاره دا خو ما ډېر ښه کار کړی دی او شاید چې د هغه دپاره د هغه په زړه کې زما د دغې خبرو د دغه ټایم د دغه خوب د خرابولو یا دغه شان د عزت د خرابولو د ده سره په زړه کې څه اهمیت وي، نو دا خبره ته ډېر په غلط فهمۍ کې پروت یې. تا چې د چا دپاره ټایم ضایع کړی، د چا دپاره خوب تا ضایع کړی، دا تا عبث ضایع کړی دی. چېرته داسې مه کوئ. ګورئ د چا دپاره دا مبارک ټایم، دا بهترین ټایم، دا هسې فضولیاتو کې مه ضایع کوه چې یو سره خبرې، بل سره خبرې، بل سره خبرې. ستاسو کم بهترین ټایم دی دا تاسو د فضول ټایم داسې مه کوئ چې تاسو فضول ګپ شپ، فضول میسیجونه، فضول خبرې دا تاسو کوئ. دغه مبارک ټایم، دغه بهترین ټایم دا تاسو اسې په فضولیاتو کې د چا د پاره تیر کو. خو دا چې تا د چا د پاره دغه فضولیات او دغه هر څه دې وکړل، خوب دې خراب کو، د خلکو بې عزتۍ دې وخوړلې، هر څه دې وکړل، خو ګوره د ده په زړه کې د دغې خبرو اهمیت چېرته نشته. چېرته په غلط فهمۍ کې لاړ نه شئ. زه صرف یو خبره کوم، زما د دې خبرو مقصد هم دا دی چې چا له دومره ټایم مه ورکوئ چې هغه بیا ستا د بې عزتۍ سبب وګرځي او ستا د ویلیو د خرابېدو یو سبب وګرځي، تا ته خلک سپک وګوري. داسې چېرته مه کوئ. انسانه ای مسلمانه، ته خو یو بهترین انسان یې، تا کې خو کوالټي ده، ستا خو د الله په دربار کې ستا لوی قدر و قیمت دی، خو که تا ځان وپېژندو. په فضولیاتو باندې ټایم مه ضایع کوئ. زما د خبرې مقصد هم دا دی چې چا له دومره ټایم مه ورکوئ. دا دوکهبازه دنیا ده، په دې کې چېرته داسې صادق او امین کس نشته دی چې ته د هغه دپاره خوب خراب کړې، د هغه دپاره ویلیو خپله خرابه کړي، د خلکو سپکې سپورې خبرې واورئ او هغه تاله مینه درکړي او هغه ستا د یو مین خیال وساتي. داسې چېرته نشته. دا دوکهبازه دنیا ده. په هېڅ چا باندې باور مه کوئ جي. خپله زندګي مه تباه کوئ، خپلې زندګۍ سره لوبې مه کوئ. یقینا درته ویم دا ستاسو دپاره ډېر د بې عزتۍ سبب ګرځي. بیا چېرته مه کوه. دا مبارک ټایم چاله مه ورکوه. د الله سره ربط برابر کا، د الله سره مینه، محبت، د پیغمبر طریقې اختیار کا. دا حقیقي مینه، دا حقیقي محبت دی چې دی له تا څومره ټایم ورکو، د دې په لس چنده به الله جل شانه تعالی اجر درکوي. دغې الله سره مینه